چې په چا باندې د روژه ماتې وکړو رسول الله مبارک وي یو به د الله ګناهونه معاف کي، دویم به د الله د جهنم نه آزاد کي، او دریم به الله دومره اجر و ثواب درکي څومره اجر و ثواب چې الله روژهدار له ورکړی دی. د روژهدار په ثواب کې به کموالی نه راځي، الله به تعالی دومره ثواب درکي لکه څومره ثواب چې الله روژهدار ته ورکوي. زما په خپل روژه نیولو کې خو شک دی، شاید ګناه مې پکې کړې وي، شاید غیبت مې پکې کړی وي، شاید دروغ مې پکې ویلی وي، خو په یو چا باندې کومې روژه ماتې وکړو او هغې روژه سمه نیولې ده، هغې روژه د الله د رضا په خاطر نیولې وه، هغې پکې سترګې بندې کړې وي، هغې پکې ژبه بنده کړې وه، هغې پکې دروغ نه ویلي، هغې پکې غیبت نه و کړی، هغې پکې چغلخوري نه وه کړې، هغې پکې بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاته. دوستانو ستړي مسئ په دې هیله چې جوړ روغ خوش او خوشحاله به یاست. رب العزت جل جلاله مو ټولې ورځې او طاعتونه او عبادتونه قبول او منظور کړه. دوستانو الحمدلله تاسو ته بهتر معلومه ده چې له اولې روژې راهیسې بیا تر ننه پورې نن څومره روژه ده؟ 18مه روژه ده الحمدلله. نو موږ د بیبي حلیمې مور روژه ماتونه لرو. رب جل جلاله دې قبول او منظور کړي. خدای جل جلاله دې ټولو مؤمنانو ته ټولو مسلمانانو ته توفیق ورکړي چې د الله جل جلاله د غریبو بندګانو سره په هر ځای کې په هر حالت کې په هر وخت کې مرسته وکړي. په همدې لحاظ باندې الحمدلله موږ هر ورځ د شپېته څخه تر 80 کسانو اکثره وخت د 80 کسانو بله بوتي شپېته خو بیخي چې ډېر کم وختونه شپېته کسان. نو په دغسې وختونو کې موږ دا روزنه والا کارګر مزدوران داسې خلک چې پر چوک باندې ناست د روژې ماتونو درک کې نه وي هغه خلک راغواړو د هغوی سره په د روژې مات یو ځای کوو او هغوی مو د روژې مات لپاره دلته کړي. هر ورځ الحمدلله دا برنامه پروګرام لري. په ځینې وختونو کې چې هغه موږ دغه د روژې ماتونو ترتیب داسې وي که چېرې نورې مرستې ولرو په هغه ورځو کې موږ دوهمه برنامه هم د روژه ماتې وکړه. نن مو ځانګړې دې لپاره کړه چې فقط د دغه مؤمنانو روژه ماتونه تاسو ووینئ او الحمدلله ټول هغه مؤمنانو ته دعاګانې وکړي چې د خپلو وطنوالو سره د خپلو مسلمانانو سره هر وخت کومک او مرسته کوي. روژه له معلومه به نه وي چې دا روژه به په موږ او تاسو باندې کامله تېره شي که نه، او د راتلونکې روژې په اړه خو بیخي اطمینان نشته چې راتلونکې روژه به موږ او تاسو ژوندي که نه. بهترین چانس او فرصت دی چې موږ او تاسو په دغه روژه کې د خپلو غریبو وطنوالو سره کومک وکړو او د الله جل جلاله رضا حاصله کړو. او هر د نوې ځانګړې برنامه هم د دې لپاره ده چې په همدغه روژه کې د مدرسې قرضدارۍ کې د مدرسې په برخه کې ستاسو مرسته او کومک ډېر اړین دی. رب جل جلاله یې تاسو ته اجر درکړي. دا تاسو یاست چې موږ په دې مرکز کې یو او دا تاسو باید چې موږ به په همدغه مرکز قرضداري به انشاءالله العزیز ادا کوو د الله په فضل او مرسته سره. ستاسو لږ مرسته به د همدغه مرکز دغه دروند بار چې قرضداري ده دا به الله ختمه کړي. ټول کارونه الحمدلله سوي دي. فقط او فقط موږ او تاسو ته قرضداري راته غاړه ده. په دې کې چې تاسو برنامه وینئ ځان لپاره انتخاب کوئ. موږ په ټوله روژه کې فقط $600 یو او $1000 بل درلودلي دي. نور مو په $9250 کې بله هېڅ مرسته نه ده درلودلې. په دې برخه کې ستاسو مرسته اړینه ده. بارک الله فیکم. یادونه باید وکړو چې د هغو 15 صنفونو لپاره موږ نور د ټول تعمیر لپاره الحمدلله فرش او هر څه ترتیب الله جل جلاله برابر کړي دي. ستاسو په مرسته هغه 15 صنفونه مو تر اوسه پورې هم فرش کړي. که هر څوک غواړي چې دغه فرشو په برخه کې کومک او مرسته وکړي الله به اجر ورکړي. هغه مو غواړو چې موږ دغه مرکز لپاره د لوی اختر څخه کوچني اختر څخه وروسته بیا د مدرسې برخه کې شاګردان داخلي کړي. نوي شاګردان راځي هر کوچني اختر څخه وروسته د مدرسې داخلي پس کال په دغه وخت کې نوی کېږي او کال هغه افتتاح هم په دغه وخت کې په هغه برخه کې هم ستاسو مرسته ډېره مهمه ده چې هغه فرشونه مکمل منظم کړو. رب جل جلاله یې تاسو ته اجر درکړي. بارک الله فیکم. قرآن تلاوت کړی و، هغې پکې دعا کړې وه، هغې پکې الله ته جړا کړې وه. د هغې د روژې ثواب الله ماله راکوي. په یو روژه ماتې باندې چې ما په چا باندې روژه ماتې وکړو یو صحابي ناست وی یا رسول الله موږ خو په خپله غریبانان
یا رسول الله زمنګ سره سدي چې موږ په چارو جماعت وکړو رسول الله مبارک صحابي ته وی واوره کو پچا باندې یو ګټ پي وسکلې دا پاغي باندې رو جماعت دی کو پچا دی یو کجوره وخوړه دا پاغي باندې رو جماعت دی کو پچا باندې یو ګټ اوبدي وسکلې دا پاغي باندې رو جماعت دی او رسول الله مبارک بات کی وی کو پچا دی مکمل رو جماعت وکړو هغه له مکمل رو جماعت راوړو پتا باندې با الله زما د حوض کوثر اوبوس کی او دا سه وب بدر باندې الله تعالی اوس کی چې د قیامت پاغه سختۍ کې به تګې نشي اسې ثواب ته خو ګورئ کنه چې په یو چا باندې رو جماعت دی وکړو یو کجوره دی چاله ورکړه یو کجوره والله کو ګران کار دی یو ګټ پي دی چاله ورکړه والله کو ګران کار دی یو ګټ اوبه دی په چا باندې وسکلې څومره غټ اعزاز دی الله وی ګناه دی معاف کوما الله وی جهنم نه دی آزادوما الله وی درو جماعت چې کم درو جنې اونکي چې کم ثواب دی هغه ثواب تعالی در کوما یو بل کر رو جماعت ته وړي یو بل رو جماعت ته ورکوي خاص کر خپلوان رشتہ داران تا چې په کور کې څه پخ کړي دي کاسه کې واچو بل چا کرے ولېګا هغه چې څه پخ کړي هغه به تعالی راولېږي د دې خیر څه شی دی یو خو په خپل میس کې مینه محبت پیدا کیږي یو خو د خپل میس کې تعلقات پیدا کیږي او دویم غټ ثواب دا دی چې دا ما بیان کو چې په یو چا د رو جماعت ته وکړو یو چا له کجوري ولېګلې یو چا له پي ولېګلې یو چا له تشوبو ولېګلې او تاسو ته درخواست بدام کوم خیر دی تاسو کر چې کم سوک سره ولېږي کوشش کوي رو جماعت پاغي باندې کوي کو چا ترکاری را لېګلا کو چا کجوري را لېګلې کو چا پي را لېګلې رو جماعت پدې باندې کوي پدې خاطر باندې چې هغه انسان له الله اجر ورکي هغه انسان له الله ثواب ورکي کم انسان چې زما سره زما پروژه کې شریک دی او مال رو جماعت راولې دی رو جماعت یو بل کر لېګي معمولی غونتی خراک ولې نه یو بل کر لېګي الله بم پزله کې مینه محبت واچي الله بم پزله کې اتفاق پیدا کی الله بم پزله کې الفت پیدا کی دغه روزدار ثواب به الله درکي هغه له چې کم ثواب الله ورکي اق ثواب الله تعالی درکي او أحب الوفاء بشتى الصور أحب الوفي الأمين الأغر فأهل الوفاء كلون السحاب وحسن الربيع وماء المطر أحب الوفاء بشتى الصور أحب الوفي الأمين الأغر فأهل الوفاء كلون السحاب وحسن الربيع وماء المطر مقامهم فوق رأس الجبال وفوق الروابي وعند القمر ويا من تحب غياب الوفاء رأيتك تهوى غياب